او د نړیوال ټولنې د خوانه د شپاره سکاله بیا رغاوني او امنیتی همکاریو او ملاتړ ورسته افغانستان اوس د یو انتقالي پړاو نتیریږي. په دې کې بهرنۍ همکاري او کومکونه کمیږي، خو د کورنی اوایدو د لوړېدو او د بودیجې د لګښت پړه توقعات مخ په ډیرېدو دي. د افغانستان ولسی جرګوي هغه وزیران به استیزا کی چې انکشافي بودیجه یې کم مصرف کړي. د دې اصلاحي او څارنې د اقدام په اړه باندې د ولسی جرګې د غړي عبدالقادر ځازي وطن دوست صاحب نظر اخلو چې د ولسی جرګې غړی دی. مونږ سره نن پروګرام کې ګډون کړی دی وطن دوست صاحب، تاسو ته سلام وړاندې کوم. یوه لنډه پوښتنه مې دا کوله چې څه شی اصلا ولسی جرګه دې ته مجبوره کړله چې وزیرانو نه باید د بودیجې د مصرف پوښتنه وکړي؟ مننه آشنا صاحب، تاسو ته سلامونه وړاندې کوم ګرانو کتونکو ته. مونږ اساسي قانون مونږ ته دا اجازه راکړې ده چې کله چې وزیران ونه کولای شي خپل کار درسته توګه خپل مخکې بوزي، او خصوصا بیا د هغې بودیجې چې انکشافي بودیجه په نوم یادیږي هغه مصرف نه کړلای شي، نو مونږ ته دا صلاحیت ته چې دوی راو غواړو او دوی استجواب او که بیا قناعت ومنکو استیزا او سلب صلاحیت ته لاړ شو. په هر کال کې د قطعیې په نوم مونږ یو څه لرو، هغه قطعیه چې کله ګزارش شي ولسی جرګې ته ټولو کمیسیونو ته بال لغې نه مونږ بیا دا تصمیم نیسو. چې بدبختانه ووایم سکالې اکثریت وزارتونو چې کوم ګزارش مونږ ته راغلی، قطعیې راپور راغلی ده، اکثریت وزارتونو تر 30% نه لاندې متاسفانه دوی بودیجه مصرف کړې ده. همدا ده چې مونږ اکثریت وکیل صاحبان او د مونږ نظر دا و نن چې دغه وزیران باید راوغوښتل شي تر پوښتنې لاندې راشي چې دوی ولې دغه بودیجه نه ده مصرف کړې، او که بیا ځواب قانع نه و چې استیزا شي. بله، کله چې تاسو کلنۍ بودیجه تصویب کوله، یعنی د نوي کال دپاره، د وزارتونو د انکشافي پروګرامونو د کیفیت او لګښت دپاره کومه تعقیبي کمیټه هم تاسو ګمارلې وه که منتظر وي چې هر وزارت باید خپله تاسو ته معلومات درکړي او په هماغې به قناعت وکړي یا ونه کړي؟ نه، اصلا د مونږ څه چې قانون صلاحیت راکړی مونږ به هغه کوو. مونږ په نوم د کمیسیون امور مالی او بودیجه یو کمیسیون لرو په ولسی جرګه کې او هم په سنا کې لرو. دا د دوی دنده ده چې دا تعقیب کړي، خو مونږ دا نه شو کولای چې هره میاشت هغه تعقیب کړي. مونږ ته قانون اجازه نه راکوي، فقط مونږ ټول قانون اجازه هم دا ده چې په هر کوارټر یا روبه کې یا په هماغه دوه کوارټرو یا درې کوارټرو باندې چې دا ویشل شوې ده مونږ هغه تعقیب کړو. نو اوس چې دوی دا د دوه کوارټرونو کوم ګزارش چې مونږ لرو او تعقیبي ګزارش لرو هغه هم دا ده چې دوی په دې نه دي توانېدلي چې دغه بودیجه مصرف کړي. یعنې تاسې د څار برخه نه لرئ؟ بالکل، بالکل جواب مې واخیستو. یعنې تاسې څارئ بیا نه فعالیت چې تر کومه پورې کېږي؟ په هر صورت تاسو نن ولسی جرګه کې دا تصمیم یعنې ونیو، اوس هم یادونه کوئ چې هغه وزیران چې د 60% نه کمه بودیجه مصرف کړي دا کسان تاسو غواړئ چې استیزا او استجواب کوي. که استجواب کې ولسی جرګه قناعت حاصل نه کړي بیا تاسو سلب صلاحیت ته رجوع کوئ، څه کوئ؟ بله، قانون هم دا وایي چې کله دوی په استجواب کې مونږ ته قناعت را نه کړي بیا مونږ مستقیم استیزا ته ځو او سلب صلاحیت ته ځو. یوه بله پوښتنه هم کومه وطن دوست صاحب، د 1400 دا د 95 لمریز کال دپاره تاسو یعنې ولسی جرګې نږدې 4.5 میلیارد افغانۍ بودیجه تصویب کړې وه. په دې کې څومره انکشافي وه او د دې بودیجې څومره عواید د خارجي کومکونو نه ترلاسه کیږي؟ داسې معلومات لرئ؟ د دې تقریبا 50% بودیجه چې دا انکشافي، او په دې کې بیا دوه رقمه ده، یو اختیاري بودیجه ده او یو غیر اختیاري بودیجه ده. چې هغه اختیاري بودیجه چې کومه ده هغه تقریبا
زیاته مصرف شوی دا یعنی د 150% نه زیاته مصرف شوی دا هغه غیر اختیاري بودیجه چې دا وزیر صاحبان هم کله کله بهانه هم دا کوي چې بعضی د غیر اختیاري بودیجه چې دا هغه دوی وای د مونږ په لاس کې نه ده د ډونرانو په لاس کې ده مونږونه توانیدو چې د دونه دغه غیر اختیاري بودیجه ترلاسه کو کله کله دوی دا بهانه هم راته کوي نو هغه غیر اختیاري بودیجه چې کومه ده هغه چې کوم رقم وزیر صاحبان تشریح کوي هغه څه نه ده که چیرته کوم وزارت ظرفیت ولري او ټیم ظرفیت ولري هغه بیا اختیاري کیږي خود به خود هغه غیر اختیاري اختیاري کیږي که ته ورته خبرنامه ولري او صحیح توګه مصرف کوي هغه کې فساد نه وي هغه کې پروژه صحیح بالکل یو لنډ جواب مې پکار دی څه ویل شي چې لیست کې کوم وزیران دي مثلا یو دوه درې د څه چې هغه مهم دي چې په غواړي چې استجواب شي زبا د افغانستان ملت لپاره به بدبختانه وایم او د ځان لپاره به خوشبختانه وایم چې دوی تقریبا 80% ته رسیږي دغه ټول کابینه کې او یا 80% د بودیجه نه د مصرف کړي دا چې اوس موږ ورسره څه کوو دوی به په استجواب کې څه وایي او استضاع او سلبي صلاحیت به کوم کوم وزیران کېږي دا به راتلونکي څو اونۍ کې به انشاءالله معلومات وشي او خپل ولسمشر موږ ورسره ملاقات لرو ولسمشر هم علني وویل چې بودیجه کمه مصرف شوې زه ورباندې خبر یم زم دا وزیران نه پرېږدم په خپل ولسمشر موږ سره راځم یعنی یو او دوه وزارت نه دي بلکې په دې 15 شپږ وزارتونو کې 80% چې وایي نو تقریبا 15 نه پورته مننه کوم زازه صاحب وطن دوست بودیجه تر 80% پوره ده بالکل بله مننه کوم ودان ډیر تشکر د دې معلوماتو نو تاسو ته شفره وړاندې